شروع کوم په نامه د خدای چې بخون کې مهربانه ده ګران کتون کو پروګرام د ډیټ لاین پېښور په دې پروګرام کې مونږ د خیبر پښتونخوا چې کوم سیاسي معاشي اقتصادي او سماجي سرګرمیانې وي یا کوم مسایل وي په هغې باندې فوکس کوو په دې پروګرام کې زما سره زمونږ سینیئر ملګری با خبره صحافي سید وقاف شاه صاحب چې دی هغه هم ناست وي ډېره مننه وقاف شاه صاحب مود ساسو داسې چې دی داسې ډم ډم ښکاري لکه طبیعت مو ډم دی هغه روټین کې مونږ وایو نه په حجرو کې دا مې دا په دې تصویرونو کې مې ورته شروع کړو د پروګرام په دې کې شیرپا خان ولاړ دی ورته شاته امیر مقام صاحب ناست دی انجینیر امیر مقام صاحب تاسو نن داسې ښکاري لکه امیر مقام صاحب چې څنګه داسې خفه ناست دی داسې ناست دی ته به سوی حکومت پسې خفه دی حکومت یې لاړ شپږ میاشتې شپاړس میاشتې حکومت وکړو تاسو ډېر ښه حکومت خو کړی تاسو یقین وکړئ خاص کر زمونږ د بجلی چې کوم الکتریسټي افیرس چې کوم وکړو نه ډېر ښه ډیل کړی تاسو یقین وکړئ نن دوه بجې بجلی ته پرېږي کې پرېږي ماډل ټاون کې نن د دوه بجو نه والی تر اوسه پر اوسه کور نه ماته میسج بجلی نشته اوبه ختم شوې ماشومان چې کوم دی هغه د کور نه بهر ګرځي دا تاسو نه پېښور خبره ده پېښور ده او دا چې دی دغه ماډل ټاون دی ماډرن ټاون دی دواړه دي دلته کې 100% ریکوري ده او خو د امیر مقام صاحب چې کوم دا شپاړس میاشتې یا یو نیم کال وزارت و چلید د ګیس او بجلی په مت کې چې د څومره نقصان دی صوبې ته ورک دا په راتلونکي 15 کاله کې دا پوره نشي ډېر ټیکنیکل طریقې سره امیر مقام صاحب چې کوم دی نو هغه د صوبې سره دومره زیاتې وکړو لکه ټیک دغه یو صارف يم کړي چې زما وځل حق ته زما به وځل سي زبزان ته يو پي اس مولا کوم زبزان ته شيشه مولا کوم خو چې چا واست نه سي غریب نه نو سره او دا او دا د سو زور وو با سره دې صبح د خلکو نه تمام ور باندې کړو صبح د بجلی په لحاظ سره ډیر تمام خیال باندې د په دغه باندې خپو کنه چې د په 2018 کې الیکشن چې کم دی نو هغه مسلم لیگ نون بیلل او بیا دې بک رګړه مګړه مو خوړه کنه خو ګوره دا خو به منې کنه چې د دوی چې کوم حکومت راغی خو ډېر شاندار وو د شهباز شریف په قیادت کې ډېر شاندار وو نن د اکسپرس ټریبون ورځپاڼه یو خبر راغلی دی هغې کې دا ویلي دي چې د شهباز شریف صاحب د شپاړسو کالو د شهباز شریف ځنه یادومه لکه یو زمونږ اتحادیان خو ټول ټول سیاسي پارټیانې پکې زمونږ یو ډېر تکړه صحافي دی شریف صافي صاحب هغه یو کالم لیکلی دی هغه دا ویلي چې شهباز شریف ولې ګناهګار کو مونږ شهباز شریف نه مولانا صاحب زرداری صاحب او اے این پی کنه چې کم خلک دی حکومت کې شامل ایم کیو ام دا ټول پکې شامل وو سره د اختر منګل صاحب اوسې لګه اخیرا کې وکړ شهباز شریف صاحب خو مخې ته نه ځکه هغه مونږ وایو چې ګنې غره خو بهرحال د پی ډی ایم حکومت ته په دې شپاړو سو میاشتو کې دوی چې کم قرضه غستې ده نو هغه د 18500 ارب روپے 18500 ارب روپے په دې شپاړو سو میاشتو کې د پی ډی ایم حکومت قرضه غستې ده د دې مخ کې چې کم حکومت نو هغه سو هغه سلور کاله لس میاشت درې کاله لس میاشت تقریبا سلور میاشت کاله حکومت سلور کاله پای کې عمران خان صاحب حکومت اغسته را سو وسو وت سو کم اتل زر ارب روپے ډالر سوري ارب روپے 18000 ارب روپے نو 18000 ارب روپے چې کم دی نو دا واغستله په څو کاله کې دا سلور تقریبا سلور کاله کې تقریبا او دیو په 18500 ارب روپے کنه 18500 ارب روپے نو دا یو قرضې مثال شو بل چې کوم د بجلی یونټو نو هغه 500 روپو ته رسید چې کوم کمرشل یونټ ته نن ٹھیک ده 51 51 روپے ته لکه 500 سکراس کو د دې نه علاوه چې کله د عمران خان حکومت ته په کوم روزمانه په اک روزمانه 149 روپے فی لیټر پټرول نن دی په 293 روپے باندې لکه په 300 باندې د عمران خان چې کړه ته په هغه ورځ باندې 179 روپے باندې ډالرو صحیح ده نن ډالر نن په پیښور مارکیټ کې د تلو مړه چا وای زمنګ دوست ورور چې ده کاکړ سره ته ډالر د ډبل سلامي کړي راځي چې ویلکم کنه نو اوس په څو ده نن په څو نن په پیښور مارکیټ کې چې ډالر پکاوو چې تلو زم ما رشتہداران دي نو په قیمتي خرید چې کم دی نو هغه 306 روپے او قیمتي فروخت هغه 308 روپے نو دا ملک بوستان ما په خپل پیټم کړی ملک بوستان چې کم زموږ یو ډېر تکړه کس ته د سکیورټی ان ایکسچینج کمیشن دغه مشر دی او اس اگړار سه دی دا ویډیو دی پریس کانفرنس کړل او زموږ ټیو چینل پر باندې پوره پوره نشریات کول چې مارکیټ کې ډالر دی خریدار نشته وی دومره ډالر دی په مارکیټ کې او ویدا به 200 نه کم راوځي خلکو ته چې ډالر ماخله خرڅه کې خو په دې کې لږ چته لړل زمانه به هېره کې تاسو په خبر باندې کمر دي د افغانستان مې شته وړ ډیر زیات خروان دي
غلومر برد دی کوڅه شه دی هغه په سره پورت بلومبرګ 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 او هغه ویل ته کې ډالر نیلامه کو داس شه دی پرون یې سوارلس ملیون ډالر نیلام کړی پرون داس شه وی اصل کې داس دوی د خپل کرنسی لپاره په مارکیټ ډالر واچي لکه دا خو ډیماند اند سپلای یو سیستم دی کنه اوکي چې په مارکیټ کې یو شی وی نو هغه ارزانی چې د مارکیټ نه یو شی اوزی نو بیا خلک باندې تلو او شی له کمیږي نو ډیر خلک راځي اخلي اوکي نو دې سره دا مصنوعي قیمت لکه څنګه پاکستان کې اوس مصنوعي قیمت سیوا شوې ده په نن ورځ پرون غیچ کم زړه غی په د امارت اسلامي غمت راځي نو غی نن ورځ لپاره 44 ملیون ډالر د نیلامه اعلان کړي خو دا سوم چې په هر میاشت کې غی کم سه کم د ډیر شنو وخت تر څلو وخت ملیون ډالر پورې مارکیټ ته راوړي ډالر نو دې سره د دې چې خپل کرنسی د نو د غی قیمت سټیبل 3 او یا روپې 73 افغاني دا یو ډالر کې برابر ده او پاکستانی 293 روپے نو دا زمونږ دا دا زمونږ اوس اوس میاد شي کنه موږ چې دا 100 روپے په دغه ور کړې ناو اوس هر سړی چې ده ناو هغه زمونږ د مشر خبره وي په پاکستان کې چې ده کنه وي افغان عمر ماهرین چې دی وي دا ټول نه زیات دي کنه اوس هر سړی افغان عمر ماهر ده خو هغه موږ ډېر په خوا چې بتلون نو هغه کې بر 100 روپے چې موږ ور کړو خاص به شاپر کې به پیسې راکړو واه بوجه بڑا کې دي نه بوجه به راکول کنه افغان کرنسی باندې لکه تاسو چې ده د په دې باندې انیخ ناجی صاحب په لندن نه لو رستو هغه ډیر مزدار دغه کوي د شاباز پر دور باندې یا دا کوم رویه چې د چهره زمونږ باندې اداري اغي سیاستدانان دغه ته نه پریدي سیاست ته څو ځله پریخي دي او څو ځله دوی چې کوم دین په ځان باندې ګورونه کړی دي لکه دغه والا فیډرل ګورنمنټ او دغه مینس کې په خیبر پختونخوا تجربه گا کې په خیبر پختونخوا له ما بل نه مخېره کنه راجواړه راجواړستان مې په ځین کې خو ما یې راغمه پختونستان سره په خلک وتړی کنه دا یو لنجه به ته جوړه شو استان سیم ډیر افغانستان استان نه بلوچستان او استان هغه د بلوچستان ونه خجو مبارک شي جی فیډرل کابینټ او هل په اگستو او په دې کې یو ځل بیا ما ته اکثر خلک وایي تاسو ډېر زیات پر یاد او ډېر ټینشن کریټ کوئ ډېر زیات مایوسي خوروي کنه په دې کې دا څومره لیست چې تاسو وکړو نو په دې کې تاسو ته د خیبر پښتونخوا څو قابل ذکر کس چې کوم دی یو دانه په نظر باندې رااله ما خو پکې څوک نه کتل نو کېږي چې په خیبر پښتونخوا کې تاسو اهل کس نه کنه په نظر کې څومره باندې د خیبر پښتونخوا دا اوس چې کوم مخ کې هم په دا یو ډېر په دې کې هم سره پته شوی دا یو ډېر خلک دی په دا طارق افغان زموږ ډېر تکړه ملګری دی د امینشن پټه سره تعلق دی وکیل دی تکړه وکیل دی هغه وی چې په 2017 کې کوم آبادی و هغه اوس په 2023 کې نه ناوي چې نیم خبر چې د خیبر په کوم خواخه د خلک بچینه روړي وګړه سو وجه چې دا څنګه دی کنټرول ساتلې وی دا یو لطیفه ده نو په 2017 کې چې زموږ کوم آبادی و په 2023 کې نه تاسو په تاسو هم سپیډ کړه استاد او سپیډ کو چې دا کار کوي موږ ډېر زیات ماهر یو زه حیران یم چې زموږ پښتانه موږ چې په کوم یو کار کې موږ بد یو هم په دغه بشو رولو کې یو ٹھیک ده زمونږ د خاندان لکه زمونږ هر یو خاندان کې هر یو کم سه کم شپږ بچي کم سه کم دا چې ایرو دا د د د اقوام متحده د هیومن ریسورس کوټ شه ده یو اداره ده دغه رپورت ته چې په خبر پښتون خو کې ایوري چې ده نو هغه شپږ کسان نو دا موږ سره چې کومه زیاتې شوې په مردوم شمارې کې ٹھیک ده دا بدترین ظلم شوې دی او زه تاسو کې نو خلک بي د دې فریاد شروع کیږي نه حکم زمونږ داسې یو رهنما د دې صوبې شته چې هغه زما د حق ته پوسو کی ما ته زما د بجلی بقایجات نه ملاويږي ما ته کوم نت هایډل پروفیټ ته ما ته دغه حق نه ملاويږي زما ګیس چې کوم دی نو هغه استعمالیږي زما وږي کې مرونه دي زمونږ کروڑونه چې کوم اکړ فټ وبلي زمونږ کنه دا رواني پنجاب تاسین ته ما ته دې پیسې نه ملاويږي سو شتنه چې زما د دې حق ته پوسو کی ستاره ارسا د کو سنه پاره کې شپکاله د خیبر پښتونخوا نماینده نه نو وس هم موږ ټیکنوکریټ یو لیست لګل دی کنه هغه به د سيزون بدون هندل کیدا وس چې کوم دا سی سی آی کوم سی سی آی کوم کونسل اف کامن انټرست پای کې دا خبر په کومه پکې سوګنو نو لکه چیف سیکریټری پای کې رمایند یو کړه خو چیف سیکریټری لکه ما چې هغه لیست وکړو د خبر په کومه سره تعلق نه ساتي کنه اخو د فیډرال ډیر سيزون نه سره د ما یو نشه سو سره وشو هغه ډیر بیسیک سيزون نه چي دي جی دا غنه هم خبر نه لري اگر چې تیر هفته چې موږ پروګرام کوو نو په هغه کې موږ خبره کړو چې چیف سیکریټری او آی جی دواړه روان دي خو دا دلته کې هر ورځ هر څه کې دي شي کنه ته چې ما دې ګره کو یو دوه غنټه سم لاسته قیلوله د کول او چې را پاسې دي نو بیا هر پکې موږ ستې شي ډیر
نو وس تا ترين خبر دار چې چيب سيكريټري چې ده او هغه د نو د پاره مقابله قبول لوي چې دا شریف سره ده که پیمانه ده شو چيب سيډو اي جي چې ده هغه روان ده گورنر صاحب او وزیر اعلی صاحب چې دي هغه هم خبر دار ده چې هم هغه زړه خبره ده په تیر هفته چې موږ خبره کړو چې دام روان دي پکې صرف دغه پرایمنشل کابینټ چې کوم ده چې یو ځل بیا ګوره د اعزاز خبر په تنخوا تاثیر شو چې په یو ټنې ورکې دوه نگران حکومتونه چې دي کنه دا به جوړیږي پکې خو دغه پیټر کابینټ والا شی هغه نمونه چې ما کتل کنه لکه یو جماعت شاه صاحب زمونږ مشر ورور هغه پکې هغه ستاره هغه هم بیسیکلی دغه خو ډومسایل د بلوچستان دی لکه د هغه نور پکې مونږ ته څوک پکې د خبر ما ته صحیح نمونه ښکاري لکه ګوره زه بهر د فیډریشن دی کنه دی نه فیډریشن هو نه دی تو خبر کوم لکه فیډریشن پاکستان خودی فیډریشن خودی کی یو له سره زما د خیال چې کېدی شي خبر پښتونخوا نه پکې ځنې کسان ولی دانه چې کنه خبر پښتونخوا نه صرف خانه پورو کینا چې اهل کسان ولی کم کیپی بلی کنه چې کم قابلیت کم اهلی ټیک ده که اهلی به بالکل نه دي خو په دې کابینه کې چې کوم نمونه راغلي دي په دې کې زما زه په دې کې تقریبا 155% خلک پکې ځله د کار نه دي خبرې نو زما په خیر باندې دا یو ډېر خو بینس کابینه په دې کې شک نشته چې په کوم خلکو زه نیم خبر نو زه په یوه کمنټ نه کوم او لکه زما لپاره لکه دام خبر نه زه په هر یو شي باندې تنقید کوم لکه یو ښه کاري په کار دې اپریشیټ کوم کاکل سه په نومینیشن باندې ډېر خلک تنقید کوي زما په خیر باندې خو نومینیشن دی هغه ځکه په تنقید کوي کنه چې هغه لوور مډل کلاس دی دک پرابلم خلکو بس ډېر ډرامې موکړې او نواب کسان بس سکندل نو به سالان کې دا طریقه کار نه زه خبر یم هغه وایسه بلوچستان دا طریقه کار نه او څو خلک چې دی هغه د پلانینګ خو هغه سیلف میډ سره دی او زما خپل خیال دا دی چې دا منګه په سکیورټي سچویشن خو زمنګ د دې پروګرام سوی په هغه باندې خبر کوي را سره زما خپل خیال دا دی چې په دې نیر پاست کې چې څومره وزرای اعظم تیر شو دی خو دا چې دا کټپتلی وزیر اعظم ته نشوي له دې سره طاقت د مراکزونو علاوه د پولا او د پوره پولیټیکل اغه سپیکټرم چې ته موږ یو دغه حمایت او تحصیل له تاسو به یو شاده غن روټ کړه چې اولنې ملاقات شه دی اغه د مولانا په درما سره سره کړه د باجوړ دغه د فاتحه په باندې باندې دا له ټولو سره د ډېر خطا لوقت په کنو اغه تقطور پرایم منستر بای خو ما ته کوم شی په کې پاد ته خکاری نو اغه دا ده چې د خیبر پښتونخوا په ایشوز باندې د ایکس پارټا په ایشوز باندې او د بلوچستان په ایشو باندې او د ټیرریزم چې په دې سونو بزونه باندې د هر چانل ډیر زیات پوي دا کومه سره انټراکشن راغله د مختلفو زونو کې کور والے چې دا غد بنو دا نو هغه یو انټراکشن چې دا غبم د لکیږي بکې خو دغه ګله زمونږ جوړیږي چې په کار دار چې د خیبر پښتونخوا نه یو پاورفل منیسټر چې کوم دا غي د کابینټ یې سره جوړ کړی وای کنه نو خیبر پښتونخوا کې د موږ چې کوم د صوبایي کابینه کې کوم د موږ شرمو لوکل ټیک ده دا موږ چې کوم شرمونه په شرمو په سوي شرمونه په شرمول او شرمول کنه شرم په شرمول په شرمول شو اجو شه اجه کوم کې شرمونه او شرمول په دې نگران کابینه کې د خیبر پښتونخوا دا چې کوم کرپټ نه اهل خلک موږ راوستي د دې نه پس هم آیا زموږ دا حق جوړ وی چې موږ چاته و چې زموږ د صوبنه سو کوله نه ور زموږ د صوبایي حکومت سره اعظم خان صاحب سره خدای یو موخه خدای په بلاس ورکړو نو آیا بده کې د اهل کسان نشو غستي دا ټول هغه چې تا ای ټی ایم زو چې تا انتهایی چې کمزور دي چې کنه پولیټر سایز خلک وغیرہ اوستل ځین خلک خدا سره غوښتل چې صرف دغه لپاره چې ماته پرې ګاډي باندې جنډو لګونو دي پس ما دا خیال لري چې زه نشم ویلې چې صوبې نه کم داسې تکړه بل زما د صوبې خو بلا مسایل موږ خبرو کړو د وبو د نت هایډل پروفیټ زما د ګیس تر ایلیټی سکیورټی ایشوز زما چې کوم د حکومت چې کنه د حکومت تلم په دې چې دی په دې تسپینا غسته په سکیورټی باندې راتو کې چا د دماغي مزمت قدرې نه کاو مونږ یو منیسټر سه استاد غوډه خدوسته خو په دې پروګرام کې مونږ ورته کالو کال ډراپ شو ولی زه چې مونږ دې ته پوس کولو ته هغه منیسټر سه وای هغه وای حلف نامه جوړ کړی دا چې رو راز غره ټیکنوکریټ یم او چې غتیر د منم زندگی چې شی وای هغه ټیک نه وشوي او زه تصحیح کوم هغه خبر کې به دغه راتلو کنه ضروری تصحیح تصحیح کورجنډ مرته وای او هغه کې چې ده نو هغه تصحیح کړی دا نوې سیوی جوړ کړل چې زه غواړم چې د یو پارټي په نوم دګنه مت له نو کېدې چې هغه پکې بیا مړ شي بعد خلک لګیوم دي کنه ته خلک لګیاله محمد خان گورنر کې څوک چې د هغه منیسټر سره پکې دا زور کې بنټ نوم دکې کنه دا یو چسکا د خلک د کړ بریک نه ما د بریک نه بعد چې د بیا چې د زمنګ کابینه د صوبا وقاصو پورا نن جمعرات ته پتیر جمعرات چې موږ پروګرام کوو په هغه ورځ باندې دا ټول کوټه لګیلې دي پر پس ټایم او
ورځ وشوي نعم او صبح چې دروره چليږي اغه د خدای په قدرتونو چليږي او وزیر الله سي دین بیا چليږي او وزیر الله سي خواسم ډېر ذات اکټو د اخلم ورکوټه شاند ما یو دل بیا پروگرام کې تاسو ته مه هر کنه ما خو نن یو ټوټوريال لیکلم د چیرې د سوشل میډیا چې دا کنه د بندول پکار دي موږ ته بیا خلک وي چیرې دا اګم لوک راوتی دی نو صباح القابات او خطابات چې کوم دي د خلک ډېر زیات توک پیسې باندې دغه کوي تاسو د یو دوه ورځو نه تاسو یو نو څومره ګری چې تاسو چې دغه تیر حکومت کې د مسلمان نن چې کوم حکومت په تشریح په دیکره ټونه غټ کار دا شو چې بعض صاحبان چې کوم دي نو هغه ته سولر سیستم ورکړي دا نه کار وکړای نو په کار و چې د دې نه موږ مستفید شې او دا خو اپریشیټ کول په کار دي نو امیر مقام صاحب هم دوی چې امیر مقام صاحب خلک د بیلی له صغر خپل به هر ټول خلکو ته ورکه کنه ٹھیک ده دا صحافیان ته څه ورکړي دا صحافیان او دا د مسلمانانو امیر مقام نه ورکړي ها هغه خرم دستګیر صاحب چې کوم دی نو هغه ولی سره خبره چې نو خبر هم نشو نو اسلام آباد کې نو اسلام آباد نه خبرونه راځي ها په خبر صحافیان نه دي ها په خبر ته نه دي په خبر صحافیان چې کوم دي دا داسې لګونته دی له شرمېږي مو دې چې نه سغه تم نشي او دا داسې لیک خدي دي د او ته د مزاج دي نو مثال د ماره فتو او رغزي دي کنه رې فتو او رغزي تاسو یې کینو کې شپه کوم میاشتو لګي دي د بجلی میټر لګي کور باندې د میټر مسله میټر نه لګي د افغانستان مسله حل کوي د امریکای ته مشورې ورکوي او د بدات میټر نشي لګولای او وابره خو غره وابره خپل باندې هره کنه وابره خپل یو دغه د وابره خلاف خبره نه کومه او د پیسو ما خو مخکې مینه ما خو یو ځل کړ او تقریبا یو لس کانا مخیرہ بس ایک لاکھ او ایک ہزار روپے بل را لے گا آگا ہم بیا پا قسطونا کی دا غم کو تاریخ آفاق شدے دا دے خبر گوا دے بس بیا زم نگوما آگا جز ماو آگا پر روزانا پا دا غم موٹر سیکل کے ناسو گردی دو بس زم نگوما پیس کو بسی خبر ہے پیس کو گڑے خاکا لگ دے اوڑے خاکا کار کی بیجی جی کا مطلی دے پریگی کی دو ہو جنو والی تروسا پورے اس خبر نے لکسات کی بغا سخت بتیر تاسو اندازو لگوئی کارا دا زمانگا دا حالانکه د ریګي د ریګي کې تاسو د ریپت صاحب نه علاوه چې دی یو دوه درې نور هم ډېر غټ نومونه اسماعیل خان صاحب اسماعیل خان صاحب هم چې دی هغه اخبار ریزیډنټ لیډر دی نه د هغې نه علاوه هغه ډېر طاقتور سړی پاتې شوی دی د اعظم خان غوندې سړی چې جوړولی شي یا داسې نور غټ شخصیات چې کوم دي هغه د اسماعیل خان صاحب مشاورت او رهنمایی په کې ډېره زیاته شامل ده خو په هر حال تاسو په کار دره چې تاسو هم د عوامو په حیثیت کې ځان پیژنئ خپل حیثیت وپیژنئ هم دغه سخته تېروئ مقام سره مړ ښه ده ایمن ولي چې دی هغه بیا ډېره غصه دغه کړې ده ښودلې ده په د ګورنر او وزیر اعلی باندې نو دا خو یې ډیل شوی و په منځ کې چې کوم دی د دې ټولو په ټول ډیل شوی و اول د دې خبره ونه مو چې ایمل خان څه وایي چې ویلی سړي او په دغه ایشو باندې هغه چې دا دوه اړم لري کول په کار دی اگر چې هغه د هغه د وینا نه بغیر هم لري کوي کنه دا وکړه کړه کی خو کو دا کلیپ د هغه تیاری هغه تقریر کړه دا چې هغه کې څه ویلی ایک دو دن پہلے پختونخوا میں انٹرم گورنمنٹ میں جو فیصلے ہوئے میں خیر مقدم کرتا ہوں الحمدللہ پوری دنیا کو واضح ہے نہ ہم وزارتوں کے بھوکے ہیں نہ ہم کرسیوں کے لالچ رکھتے ہیں ہمیں اس کی کوئی پرواہ نہیں میں ویلکم کرتا ہوں اور میں اس کے ساتھ شکر بھی ادا کرتا ہوں کہ ہمارے صوبے کو اس رجیم میں جے یو آئی کے حوالے کیا ہوا تھا اور جے یو آئی نے پھر پی ٹی آئی کا کرتا درتا بھی بخش دیا پر میں ابھی اس وقت اس سٹیج سے یہ ڈیمانڈ کروں گا کہ اس کے ساتھ ساتھ یہ جو دو متنازع ترین لوگ اب بیٹھ گئے ہیں یہ بھی اب جانے چاہیے گا متنازع ترین بندہ پشاور کا جو ہے جس کے میں باقی کردار کی باتیں مزید نہیں کروں گا کردار اب لوگوں کے سامنے ہے لیکن اس متنازع ترین بندے کو گھر جانا چاہیے اس کے ہوتے ہوئے فری اینڈ فیئر الیکشن کا ہونا ناممکن ہے اس کے ساتھ ساتھ انٹرم سی ایم اعظم خان وہ بھی ایک مائنڈ سیٹ اور ایک نظریے کے ساتھ جڑا ہوا ہے آج آن ریکارڈ میں یہ بات کرنا چاہتا ہوں کہ اس کا اپنا بھتیجا جے یو آئی کا امیدوار ہے وہ چرسدہ میں ذاتی انٹرسٹ رکھتا ہے لہٰذا میرے خیال میں جو بھی آئینی راستہ نکالنا ہے وہ نکالیں لیکن جس طرح کابینہ مستفی ہوئی ہے اسی طرح اس گورنر اور اس وزیر اعلیٰ کو بھی مستفی ہونا چاہیے جی نو ایمل خان خدا خبر اس بھی نکلے
زمانہ خیال لچ اس نیب لا او ایف ائی ل پکار دار چے ایمل خان تو وی شتا سمار ثبوتون را کے اور گورنر اور وزیر اعلی خلاف ایکشن وہلی اگر شو ول نا غدا وی شدا جانب دار ان دی اگر کرپشن نا اگر ول چے کردار یاد کو وی پکار دار بن خبر نہ ہوما دا اور خطرناک لیگیشن گورے دا غٹ الزام دی پکار چے ایمل اسے دا مہر بارہ کی چدی کنا دا آزاد کم زرا چے دی یا دا میڈیا ریلائبل سورس چې کوم دی د مېر په اړه کې خدای کې شکایت هم ډېر زیات دي خاص کر پر پوسټینګ ترانسفر کې ما د خبر نیوز یو رپورت کتو دا په خبر چې دی دا بالکل د ګن مرکز ته جوړ شوی دی کنه لکه دا د ایمل خان چې کوم خبره کې نو زه به دې باندې نه پوهېږم چې ټیک ده د ایمل خان خبره خو یو لحاظ سره دا خپل پارټي ده پارټي مشر دی پارټي صوبایي صدر دی پارټي جانشین دی دا چې کله گورنر سی براتو نو په دې کې ایمل خانم پکې نومینیشن دی ایمل خانو چې کله مولانا فضل الرحمن سی برغلو په خور تا نو ته موږ چې مور ته پرشر کوم مور جره ایمل خانو په گورنر باندې اعتراض کی مته وی دا گورنر ریکویزیشن درخواست ایمل خان کړو وی ما ول منلې دی وی درخواست وی دا خو دی ایمل خان گورنر دی وی زما خو دی وی احسان ومني ما د ایمل خان نومینیشن کړی ټیک ده دا مولانا سی خبره وا خو د وزیر اعلی ولی سره چې کوم ایمل خان خبر وکړله نو دا یو ډېر سیریس الیګیشن دی که چېرې د وزیر اعلی خوروارو یا خوریي الیکشن کوي ټیک ده د یو سیاسي جومات نه پکار ده چې وزیر اعلی صاحب په دې استعفا ورکړي په خپله باندې ښه په آیا عزت باندې استعفا ورکړي نلدی شي پاکستان کې څه نه شي کولی ورکار هسې نه شي کولی کار خو نه شي کولی که نه نو چې کار نه شي کولی اختیار در سره نشته نو څه د پاره ناست دی یو داسې کس یو تکړه کس راوله چې کم از کم خو څوک یې راولي بس هغه دغه خو پوره شو کنه هغه خا ایمل خان دا خبر هم کړی ده کنه یو بل تقریر ما کتو هغه کې دوی چې دا پرې کاکړ باندې هم و چې مهرې کو وزیر اعظم نه ہے دا دغه مخکې چې کومه هغه څوک شوا شریف یو نه نه دا کې نو مخکې نو دا خو نه ګران سیټ اپ کوم دا څه خبره نه اسه شوا شریف سره ولی سره خبر وګنه نو شوا شریف سره خو پخ شوا شریف سره خو شوا شریف سره خو هغه ګوره زه تاسو خبره کوم شوا شریف سره چې کوم دی نو هغه یو ډیر بالکل لکه راست باز کس دی راست باز کنه یا راست ګورې هغه صحیح خبره کی آپ ښکاره باندې منی زه د اسټبلشمنټ کسې ما اسټبلشمنټ سره زما ملاقاتونه هم شوي دي زما ملاقاتونه معقوله چې کوم سپه سالاران راغلو اوس ولې نوم هم ورګډېر خیر نوم سپه سالار موږ وار بي چیف دی داسې بل شان سپه سالار یو ډېر دروند نوم دی وي زما به سپه سالار سره ملاقاتونه هم کېدل وي زه دېرشو کالو نه زه د هغې دا څه ورته وي د سترګو تور یم انکو کتاره ټیک ده نو بیا شهبا شریف صاحب په خپل د منډي د اسټابلیشمنت د سترګو تور نو بیا دا کاکل سی بدنام شي غریبو کاکل سی په اسټابلیشمنت د سترګو تور نه نه غدا وی د سترګو تور نو دا به کتلې چې د کاکل سی اوس کنډکټ څنګه دی ٹھیک ده نو زما د خلک کاکل سی پوښتنه کې لا روز نه شو شهبا شریف صاحب چې دغه و نه یو اوریرو وکنه هغه خو موږ ته په ټول منظرنامه کې په نظر باندې رانه له مریم بیبي خو بیا زه په دې حیران یم مریم دغه دغه پټه هغه دغه دکنه ډیر قادر الکلام صبحی ترجمان دی هغه دی اردو چندن مې نرو ته چې دغه بعده ټایم کې په خپل باندې سوال جواب مې کې مونږه والی په پلان هغه زمونږ خورکه چې دغه مونږ دوست سن ابو چاته ویلې دي چې نو شریف لري راشي او بل طرف ته نور د پنجاب لیډران چې کوم دغه ټول وچ نو شریف اره هي تیاریا لکه دې په مینس کې دومره کوارډینیشن نه ده په خیبر پختونخوا کې د مسلم لیگ نو نه د پیپل پارټي چې په دې موږ همیشه خبره کوو دی مخ خو عمران خان نو وسط چاته سرندر دی وسط ولې یې دلې دی دی په مینس دی د سو کویل یو نور کې لکه څنګه چې موږ ته کابینټ کې دغه نه ملويږي حق نه ملويږي نو دغه دوه غټه پارټي نه چې دی دم سرندر دی د خیبر پختونخوا په معاملاتو باندې زه د پیپلز پارټي خبره کوم پیپلز پارټي صوبایي صدر مودري شاه بچا یو ډېر زبردست ورکر دی کنه یو ډېر دی پټه سره هغه چې کوم دی تر اوسه پورې وفا کړی دا بلې پټه ته نه ته دی پټه کې الیکشن غټي کې بیلی دی پټه سره ولول دی نظرې سره ولول دی محمد علی شاه بچا پر تیر سوخ کې دوه درې میاشتو کې د دې تاسو تصدیق د ضیاء الله افریدی نم کولی شي د نور کسان نم کولی شي چې کوم نږدې سرکل دی هغه کوشش کې کسان پټه تر ولې دلته کې ځنه یو ګروپ ته زړه چې کوم غګړان دی ای مخالفت کی کار دین پری دغه میشه د څه کار دین پری دی دین مخکې چې کوم همایون خان زمو ګډر خمل ګرو هغه به کار کاو دی خلکو نه پری خود داسي یو انرشیا داسي یو ریزیسټنس دی خلکو جوړ کړی دی چې پیپلز پارټي صبحی سرکار دین پری دی ار سره وی صبحی سرکار مسلم لیگ نن څو ګروپ کې تقسیم ده نو مسلم لیگ نن خو مای محمد علی شاه بچا سره نه دا هغه محمد علی شاه بچا یو ډیر اکټیو کس دی د کار کس دی کنه تکړه کس دی یو سیاسي نظریاتي ورکر دی زی اپریشیټ کوم خو هغه خپل پټه کې خلک کار ته پری بل طرف ته مسلم لیگ نون په خیبر پختونخوا کې ا ون مین ارمی ده
هغه امیر مقام صاحب داسې چل کړی دی چې هغه خپل یاران دوستان خپل پرا جنبا مل اټال غیر غون کړی دی هغه پارٹی جوړ کړی دا کسبا امیر مقام صاحب د پی ایم ایل ان نزی خفقیږي ډاکټر بوس اپ کلی شکل خوشالي کله خفای دی بل ټول خلک صادر کې ورغون کی ځان سره به وسی مسلم لیگ نوم دلاړو نو زز کوي چې په مسلم لیگ نوم کې ډېر تکړه کسان دی پکې اختیار ولید پکې علی خان یوسف زیر پکې دا د هزارې سره چې کوم تعلق لرونکي کیپټن صدر دی پکې تکړه سره دی کم از کم کورنۍ خو دی کنه هغه صدر مهتاب صاحب صدر مهتاب صاحب دی پیر صاحب ارشاد صاحب دی درنی درین هغه زموږ د پیښور چې کوم جګړه صاحب ټیک دی زما ډیر خوږ عزیز مشر عبد سبحان خان سابق وزیر پاتې شوی دا ټول زما اطلاع دا د وقا صاحب راغونډه به کوچ وي پنځه ګروپ دی وي په دې ټیم کې نو ساسه مو څه نشته یو دغه حکومت یې وکړو او د امیر مقام صاحب دغه د حکومت کارته ګرځې وخت را اوسه چې د پنځه ګروپونه دي پکې کنه د خیبر پختونخوا د خلکو له بجلۍ او په دې ګیس کې کوم سزا ورلګه نه دا به د خیبر پختونخوا د خلک به داسې یاد ساتي کنه د امیر مقام صاحب لږ ډېر هغه زما نه سبا د طبیعت ښه نه وي کنه بلډ پرشر مې ورغورځېږي خوراک چې مې نه یې کړی دا هغه صرف تصدیق وکړی هغه دغه ته شرور ورته ویلي وو د پر مشرف ته تماچا یې ولو هغه والا تماچا ورکړې وه که دوره تماچا ورکړې وه هغه امیر مقام صاحب دا امیر مقام صاحب زما ډېر زوړ تعلق دی ځکه زما ښه د رولې تعلق دی تعلق د رولې سره تم خو چې د سوما د صوبې مسله راشي زه بیا پرې تنقید کوم زما به حیثیت صحافي زما دا هیڅ زما دا فرض جوړېږي چې زه بیا د صوبې د خلکو آواز وکړم امیر مقام صاحب چې کله د مشرف صاحب دور د دې مخکې دی په جمعه اسلامي سره تعلق د امیر مقام صاحب دغې په ټیکټ باندې بیا د جمعه اسلامي نه چې کله مشرف صاحب راغی دی مشرف صاحب جمعه ته لاړو هغه پارټي چې کومه جوړه کړه یا دغه ګروپ ته لاړو یا دغه کلاوډ ته لاړو په دغه وخت کې امیر مقام صاحب نه مشرف دومره خوشحاله شو چې هغه خپل ذاتي تماچا ورکړه زه به چې اسلام آباد ته تلم راتلم په پارلیمنټ لاجز کې د امیر مقام صاحب کوم کمره وه نو پای کې تماشا ځوړنده وه ما ته به ویلو دا تماشا ما دره فخر علامت وه او دا مال مشرف صاحب راکړی نو دا مشرف صاحب سره خو زه تاسو خبرو کوم چې په کوم ځای کې زه په امیر مقام باندې تنقید کوم نو په هغه ځای باندې غلو کریډیټ هم ورکوم امیر مقام مشرف سره ملګرتیا وه تر اخره پورې ملګرتیا وپالله اگر چې دې راغې پی ایم ایل ته مرګ پورې بالکل نو دا کوم څه کریډیټ وته ځي چې کله پی ایم ایل ته راغې مسلم لیگ ته نو حالانکه نواز شریف سره تری ټول ته پته و چې دا د مشرف ملګری دی خو د بیا هم چې دا نو ویل چې نه مشرف څه خبر نه راکړي ټیک ده د مشرف بد نه ویلي چې بیا مشرف کله مړ شو نو بیا د مشرف په جنازه کې امیر مقام شامل وو زما په خیال دومره کریډیټ ډیو کریډیټ په کار چې موته دا په کار دره چې مونږه ریسپیکټ کوو د پولیټیکل دغه نه خو زمونږ ورکر دی هم په دې خبردان پوه کی چې دا کوم لوبې چې د کیږي د څومره کسې بس چې کیږي د اشرافیا د خپل کې اکثر اشداران هم خپل کوم دیو بل تک انزل نه کوي عام خلک نه نه د غریبانه زما غوندې دوی د کم از کم دغه کې د اعتدال نه کار لري زه فکر سپ تاسو ته مچ بلی ما یو ټویټ کړو ما ډیر خلک لګیږي مت وی تاسو ګوږي زما دا خیال چې په پاکستان کې اوس نه سندېشته نه بګي بلوچستان نه بګي پنجابېشته نه بګي سرایکېشته نه بګي براوي یو الیټ طبقه ده یو عوام یو غریب دی یو مالدار دی دا مالدار چې کوم دی کنه نو ګدا سندې دی نو دا ملیټ دی کدا بلوچې دی کدا پنجابې دی کدا پښتون دی دا خپل کې صدران دی دا ټول یو ګروپ دی دا 2% ګروپ دی 2% او 98% زما ستا په شان باندې عام عوام مونږ د دې رعایت یو دا زموږ حاکمان مونږ لګیا یو بل تکان تر زنده باد مرد آباد والا دا کلاس سټرګل دی تاسو بیا مې چې څنګه په هندستان کې د عام آدمی پارټي ټیک یو یو پارټي راغلی په پاکستان کې ډېر زر د غریبانو په دې باندې پوښتنه وکړه لای شي چې د زنده باد مرد آباد نروزه کم از کم یو خپل د ځان پشان یو کس مخې ته کې د پسی شي په دې کې بل یو سر به راغلی او خاص د بریک زما کې درنه لري په زور باندې والے اغه خو اغه شیخ خوش ورشه ده تشدد او هر تکول او وشتل وشتل خوش ورشه دي اغه خو چې دغه دغه درک نه کوسې ده په دې کې یو بل خطرناک خبره ده چې دغه یو سر به راغلی دغه در چې د پاکستان په ټولو پاټو باندې اکثریتي عوام چې کوم دي اغه د عدم اعتماد اظهار کوي خلک لا تعلق کوي د سیاست نه او سیاستدانانو نه زخل مرکوټه شند ما هم تاسو ته مهر کړه وقاصب دغه په مجموعي تور لا د ملک کوم حالات دي د ادارو کوم کردار د یکمې ارادي دي او بیا د پولیټیکل غټو پولیټیکل پارټیانو کوم کردار دي هغه باندې مونږه انخلاجي سب چې ده چې هغه د پاکستان په سیاست باندې ډیر جوړ نظر ساتي لندن کې ده او مونږه دغه دغه ته پوسټ کړو چې هغه دغه په خپل تفسیره چې ده هغه په سره ځکه چې هغه د پاکستان د پولیټیکل هیستوري نه چې ده کنه او په ډېر خپل انداز کې لندن کې مناسته لندن کې مناسته او
شریف پہ میری سره چې دا دغه پہ میری تعلقات هم دي دا غا غره چې د خپل پاکستان کې دا اهمیت هم دا کو راځه چې وورو چې تجزیه کار انیخ ناجی سب چې دا غره چې کله مونږ په دغه والا باندې لګ له مخ کې دا تاسو کو چې څه پوزیشن دی او دا خپل رائے په صد مجموعي تور لا یو اور ویو چې دی یا یو تفسیر چې دا په صد نو دا غي وینا داسې شمه جی اکیل صاحب آپ کا بہت بہت شکریہ آپ نے وقت دیا اس قابل سمجھا دیکھیے غیر یقینی کی جو صورتحال ہے یا انتشار یہ میں آپ سے گزارش کروں کہ یہ پاکستان جب بنا اور اس کے بعد جیسے جیسے وقت آگے بڑھتا گیا یہ بے یقینی بڑھتی گئی کم نہیں ہوئی اور یہ 75 سال سے موجود ہے اس کی دو بنیادی جو روٹس ہیں جڑیں ایک پہلی جڑ کہ پاکستان کا اقتدار کس نے چلانا ہے یعنی یہ سویلین چلائیں گے یا یہ جمہوریت ہوگی یا آمریت ہوگی سیدھی بات آمریت پر اگر کھڑے رہتے تو کوئی نہ کوئی نتائج ہم ممکن ہے اچھے بھی حاصل کرتے تباہی تو ساری ہم نے سمیٹی لیکن آمریت بھی مستقل نہیں رہی اچھا جمہوریت اگر رہتی تو انڈیا آپ کے ساتھ ہے دیکھ لیجئے کہ وہاں بھی ہمارے جیسے ہی لوگ ہیں اتنی ہی کرپشن ہے سب کچھ بلکہ ذات پات کی لعنت ہم سے کہیں زیادہ اور جتنا وہ بڑا ملک ہے ان کے ظاہر ہے کہ فرقے اور ان کے مذہب یہ سارے مسائل ان کے ہم سے 5-5, 6-6, 20-20 گنا زیادہ ہیں لیکن جمہوریت نے جو وہاں ڈیلیور کیا ہے وہ دنیا بھر میں ان کی کامیابی کا ثبوت ہے ان کے لوگوں کی جہاں جہاں پہ وہ امریکہ میں بیٹھے کام کر رہے ہیں دنیا بھر میں خلاؤں میں سمندروں میں اچھا تو ہم نہ جمہوریت پہ رہے طے نہیں کر سکے آئین کی بالادستی نہیں ہونی پارلیمانی نظام نام کو رکھا ہوا ہے چلانا ایک کرنل صاحب نے ہے تو یہ جو ہے نا آپ کی اس طرح تو میرے بھائی کوئی معمولی سی کپڑے کی دکان بھی اگر ہو کہ مالک دکھاوے کے لیے کوئی اور ہے لیکن فیصلہ ساز کوئی اور ہے تو کپڑے کی دکان نہیں چلتی پھر ہی نہیں چل سکتی کوئی کاروبار نہیں چل سکتا ملک تو بہت بڑی چیز ہوتا ہے تو یہ غیر یقینی اور بے یقینی یہ نہ صرف یہ کہ موجود ہے بلکہ اس کا دکھ بھرا جواب یہ ہے کہ آئندہ بھی دور دور تک یہ موجود رہے گی جب تک یہ دو مسئلے حل نہیں ہوں گے نمبر ایک میں نے بتا دیا دوسرا یہ ہے کہ پاکستان کو وہی 11 اگست والی اور قرارداد مقاصد کا جھگڑا یعنی 11 اگست کو قائد اعظم کی تقریر جو کہ سیکولرزم کی بہترین تشریح ہے سیکولرزم کی ایک بہترین کوئی قانونی ذہن بیرسٹر اگر کوئی تشریح کر سکتا ہے تو وہ قائد اعظم کی 11 اگست کی تقریر ہے لیکن اس کے مقابلے میں قرارداد مقاصد کھڑی ہے مولانا مودودی والی اچھا مولانا مودودی جو ریاست کے ہی خلاف تھے پاکستان کے بھی خلاف تھے قائد اعظم کو جو لوگ کافر اعظم کہتے تھے انہوں نے ہی بعد میں آ کے یعنی ریاست اور دین کو ملانے کا ایک تجربہ کیا تجربہ کیونکہ ریاست تو نئی چیز ہے نا جی ہو سکتا ہے 100 سال کے بعد اس طرح کا ارینجمنٹ تبدیل ہو چکا ہو دنیا کا اسلام ایک آفاقی سچائی ہے وہ ازل سے ہے اور قیامت تک رہنا ہے اس نے اس کے درمیان دنیا میں رہنے کے ارینجمنٹس کیا بدلتے رہیں گے اسلام کا اس سے کوئی براہ راست تعلق نہیں ہے تو ریاست کے ڈبے میں جب ہم ریلیجن جو کہ ایک آفاقی مذہب ہے جب ہم اس کو فٹ کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو ڈبے کے پرخ چھوڑ جاتے ہیں یہی پاکستان کے ساتھ ہے تو میں اپنی بات کا اختتام کرتا ہوں کہ یہ دو بنیادی مسائل کیا یہاں جمہوریت ہوگی سویلین چلائیں گے کیا یہاں آمریت ہوگی یہ ایک مسئلہ جڑ دوسرا یہ کہ کیا یہ ریاست سیکولر ہوگی جیسے نارمل باقی دنیا کی ریاستیں ہیں یا ہم نے تجربہ کر کے اس ریاست کو ایک مذہبی ریاست بنا کر دنیا کے سامنے ایک نیا تجربہ کرنا ہے وہ 75 سال سے ہم کر رہے ہیں آدھا ملک ٹوٹ چکا ہے باقی میں آگ لگی ہوئی ہے لیکن وہ تجربہ کرنا ہے میں اس اپنی بات کے میرے یاد رکھیے گا کہ کل جس وقت یہ چرچ پاکستان میں جل رہے تھے اور وہ سلیبیں توڑی جا رہی تھیں اور مغرب میں یہاں سب کو دکھایا جا رہا تھا اس دن انصار عباسی صاحب اسلام آباد میں بیٹھ کر جو کالم لکھ رہے تھے وہ آج چھپا ہے اگر آپ وہ کالم نکال کے پڑھیں تو اس میں یہی آپ کو یہ جڑیں نظر آئیں گی کہ ان کے نزدیک اب فوج کا جو لباس ہے یونیفارم ہے یہ بھی غیر اسلامی ہے اور وہ یہ کہتے ہیں کہ نیوی کے کوئی ایڈمرل کل انہوں نے حوالہ دیا ہے کہ انہوں نے نیوی میں بہت اچھی تبدیلیاں یہ کی کہ انہوں نے ایک مورل پولیس ڈال دی کہ فلانا افسر ان کے نزدیک عباسی صاحب کے نزدیک کہ کوئی افواج کا افسر اپنی مہارت کتنی ہی قابل اور لائق کیوں نہ ہو یعنی اپنے جنگ میں یا نیوی میں اپنے پیشے میں کتنا ہی قابل کیوں نہ ہو اس کی ترقی نہیں ہو سکتی اگر وہ باکردار نہیں ہوگا وہ باکردار کیا مطلب کیا ہے کہ وہ ان کے فرقے سے تعلق نہیں رکھتا ہو آپ میری بات سمجھ رہے ہیں تو نیوی والے اپنا کام کریں نہ کریں قرآن کے فہم کے لیے انہیں قرآن اکیڈمیز کھولنی چاہیے افواج پاکستان اپنا کام کریں نہ کریں وردی تک غیر اسلامی عباسی صاحب نے کہا ہے یہ وہی شعور ہے ڈاکٹر اسرار احمد بہت بڑے اسکالر ہیں لیکن یہ نقطہ نظر موجود ہے نا کہ قومی ترانہ بھی انہوں نے کہا کہ یہ تو وطن کی حمد ہے یہ تو شرک ہے قومی جھنڈے کو آپ سلوٹ کر رہے ہیں تو یہ تو سجدہ اور سلوٹ یہ تو اللہ کی ذات کے لیے ہے یہ تو آپ شرک کر رہے ہیں قومی جھنڈے کے سلوٹ کرنے کے بعد تو یہ وہ فکری انتشار ہے کہ قومی جھنڈے کو سلوٹ کرنا بھی شرک کفر قومی ترانہ گانا بھی شرک اور کفر فوج کی وردیاں غیر اسلامی اور وہ جنگ کریں نہ کریں بس نماز ٹھیک سے پڑھیں خاص فرقے کا یہ ہے وہ انتشار جڑیں میں نے آپ کو گزارش کی ہے اس سے جان جب تک نہیں چھڑے گا یہ غیر یقینی ختم ہو سکتا
ده فكري انتشار، فكري انتشار وروج ترسه دلله او خاص کر په خیبر پختونخوا کې ایسره مدني سپ چې ده هغه په کوټه مو اغي بالو په اغي انتظار کوي او کاو واسطه مخي چونکی دا دوی کې خبرو کول نه پدې باندې زو تاسو خبرې کو اس نه زموږ سو ګستا هیو شي خا ده وی دا بل ما د انقلاجي سپ بلې اوسیس کا تو هغه انکشاف کړه ده هغه باندې خلکو کاروم کړه ده هغه وی چې په 1948 کې اول نه د پاکستان یو میدان چې مناوي ده په 15 اگست باندې بیا یو بیوروکرات وی هغه چې ده هغه وی چې دا څنګه کېده شي پکې یا دا سره باسي سم نو واغستو هغه په اردو اخبار کې په پښتو ټي وي کې کار نه کوي هغه د انګريزي رټول نه غټ اخبار چې کوم ده د هغه ایډیټر ده او هغه وروره لکه د پاکستان مسلې ده تراله چې وردی چې کوم ده هغه اسلامي ده او کنه ده او جنډه ته سلوټ کول چې کوم ده د شرک ته پکې ډاکټر اسرا دغه ورکو کنه د اسرا مدرسې کوم ملاو کې نو هغه افغانستان باندې خبرو کې او خو زه د یو خدای چې کوم انګنجي سره خبرو کوله د ما په خیال باندې زموږ کوم کریکولم ده نصاب ده دا اوس د دې دنیا مطابق په کار جدید چې کوم د مورل پولیس خبرو کوله دوی نو کچره د مورل پولیس د دې لپاره په یونیوي کې یا په فوج کې یا په ایرپورټ کې چې دا د کرپشن خلاف ګورځي ګنې سو کرپ نه دی بیا ټیک ده زما په خیال باندې یونیفورم جامع وردا د دې خور اسلام سره غیر اسلام سره تعلق نشته په سعودي عرب کې چې کوم موسم دی هغه حساب سره اه موسم مصاب بالته کوم خلک چې د لباس همیشه د موسم د جغرافیا د دې سره دی غیدا لباس د دې سره تعلق دی زما په خیال اول وته دا چې ایا دا څه تر پټ دی کنه د نیو کډر هسته لباس ته پای کوي انسان ټول پټ دی نو مره نه وړي تر خو لکه دغه خبره ټیک تا اگر اسلام نه هټ کر لکه د پاکستان مسله چې کوم دی هغه دی تر غلی مطلب دا دی چې ته چا وکړه کله سم هغه د دې ذمہدار څوک دی د دې ذمہدار چې دی ان اخلاجی سره دغه کړل نه وکړه بریکلو د بریک نه بعد بیا د افغانستان باندې مخه خبره کو ما سره بولی چې دا د مذهبي انتها پسندي دا دې حتی جرا لګنه کم از کم په خبره پکاره یاره په دې باندې ته تاسو خبره کومه د مذهبي انتها پسندي نه علاوه نو کوم پرسته انتها پسندي شته لسانی شته ټیک شو او بیا نور قصې په کې کوم دي دا زمونږ لیبرال چې کوم دي دا لکم انتها پسندي د دې مثال تاسو په سوشل میډیا باندې وګورئ ها تاسو پر کوم زمونږ خلک دا ټول بنیادی جوړ چې کوم در دې خرابې دا زمونږ بدلی را هم داسه ده انصاف نه دي هم داسه ده او هغه تاسو د خبره چې د مسعود خان صاحب تصدیق کړی دی د امریکای کې د زمونږ سفیر او هغه پکې اضافه دا کړل چې هغه وایي چې 1700 ارب ډالرز اسلحه چې کوم ده خانه اغه امریکای او نیټو په افغانستان کې پرې خو دی نه دا ور دي ذکر راغی دا ور دي چې کوم ده نو اغه کم چې د اسلام په نوم باندې راغلی دی او جهاد کړی دی او امریکا او نیټو یې غلولی دي اغه چې کوم اپډیټ سټیټس روان دي ها په طالبانو مور دي جوړ کړل فوجانو لا او یونیفورم دي امنګ اوټه روانو اخلم بریک د بریک نه بعد بیا چې دنو په دغه شو باندې خبره کوم یو دل بیا پروگرام کې تاسو هم هر کله د جوړنوالا د کو جوړنوالا کې چې کوم واقع شوی دا د پنجاب کې چې ده د شډیر زیات شو پسند کوم د ډیر زیات موجود دی ان خلاجیم په هغه خبر وکړه ار می چیفون په هغه نن د ډیر زیات تشویش اظهار کړي د افغان اظهار کړي د ایونت چې کوم دی اس پی ار پریس ریز راغله اته په افغانستان کې چې ده الته کې نورې مسلې دي پکې اصرار مدني صاحب چې هغه زمنګ ډیر خلک والوم دی ډیر خاص کالروم دی ټول دنیا چې دغه کتر دغه ټلیفون په لاین باندې د مجموعي تور لپاره د صورتحال به سره تفسیر کوي السلام علیکم مدني صاحب وعلیکم السلام مدني صاحب د کوم په پاکستان کې چې کوم فکری انتشار دی او منګه د دومره بدو تجربو او د ناکامو باوجود چې کوم دی د خانه جنگي حالت ته چې دی ور مخامخ شي او د دې وته لار څه ده او د واقعیت چې کوم دی په دې کې کومه ول ناراضي قومي قيادت مذهبي قيادت زمنګ نصاب زمنګ ميډيا خپل کردار ادا نه کوي او کنه منګه دا فیصله کړې چې پاکستان چې دغه به هر ورځ دی وي نوې ناکامۍ سره او د شرمندګۍ سره چې دغه هغه به مخامخ کو ډیر مننه کوي یوسف زین ته دا ډیره مهمه مسله ده تاسو ته مستقل باندې د موضوعاتو خبرې کوي او دا د ستاینې خبره ده په خدمت نه زموږ میډیا کو اخلي زموږ قومي قیادت کو اخلي زموږ سیاسي پارټي کو اخلي او زموږ اټیچمنټ او سمې هر هغه خلک چې د فیصلې په مقام باندې موجود دي نو هغه د پاکستان د اندرونی سیاسي سماجی مذهبي او معاشرتي نظام په حوالے سره بالکل بے فکر دي یا اګنورنس دي دا څه کوم مسلې چې کوم دي په دنیا کې نورو ملکونو ته مخه تراله خطر دا مسله حل کړه سعودي عرب او ترانزیشنل سټیټ تیر کو هغه وته مصر کې دا مسله د اخوان المسلمین او د نورو ډیر سیریس ایشو وا
حل دا مسئلہ چې کم دینو حل شوا ایون په بنگلاديش موږ سره په ګاونډي ملک ته په هغه کې دا مسئلہ چې کم دینو حل شوه په بدقسمتۍ نه پاکستان کې دا مسائل چې کم دینو وس تر وځه سیوا کیږي په دې کې اضافه راځي او هر کال یې د بل کال نه بدتر دی صحیح نو په دې کې چې کم دینو بنیادی طور زموږ یو فکري انتشار سره موږ مخ یو په هغه کې زموږ ایکسټریم پوزیشنونه دي په ډېرو بنیادي سیزونو باندې موږ متفق نه یو خاص کر د 73 نه بعد موږ چې د سانې مشرقي پاکستان نه بعد په زموږ قیادت متفق شي صحیح او په آئین باندې اتفاق راغی په هغه کې سیکولر ریپټر اسلامیسټ او ټولو جماعتونو اتفاق وکړو او دا یو نوی آغاز و پاره کې جنرال ضیاء الحق په تور کې بیا پرې خو لګېدو یو نوی جنگ مسلط شو د امریکا او د افغانستان او د رشیا بیا دا ټول سیزونه واپس لاړل بیا ټکو مزه په مزه سره سیده شو روس واپس راځي مشرط تور دا بیا پرې شو نو کومه پوره چې دا قانوني آئینی او دستوري ټانچې په بنیاد باندې دا سفر مخکې نه ته د سیاسي او سماجی بیانیې نه جوړ شوې نه زموږ مسلې نه ختمي کېده بس واقعي حاجب مدني صاحب تاسو اوس د چاینا نوم راغلی یو ډیلیګیشن چې ده اغه تاسو بوتل هم پکې د چاینا کې د پاکستان د مستقبل په اړه کې د عام خلکو یا د هغه کم سکالرز یا د هغه کم حکومتي خلک دي دغه رائے څه ده بل د چا د افغانستان او د پاکستان د طالبانو د حکومت دوه کال وخت کم ده هغه مکمل شوه د دوه درې ورځې مخ کې هغه کشیدګي په هغه کې کم نه راځي نو د دغه کمی یا دغه کشیدګي د کمی د لپاره چې تاسو ته په ځمکه باندې په ګراوند باندې اکټیویټیز کاری دوانا خبر ڈیری ہم نے جی پچین کے دا پاکستان حوالے سے ڈیری اور مثبت نیریٹو بلڈنگ شوے دے اور دا پاکستان سب کو دا وہ ڈیر دا خطر پر نظر گوری اور اوی اور ڈیر خ ایلائی اور مضبوط اور باعتماد ایلائی کری اور دا اوی ایکسپیکٹیشن دا جی پاکستان سر دا سی پیک پر اور نور زمون کو معاہدات کی جی پاکستان طرف نے دا پاہی باندی سیریسلی کاروشی اور کم چیزم دا ڈیولپمنٹ اور دا معاشی احکاب کی جی پر ٹائم باندی پورشی نو چین وی چې پاره کې موږ خپل سیزونه ډیر زیات پوره سول سرتا او د پاکستان سایډ ته چې کوم نو اوس هم موږ ډیر زیات پټه مې وچې دې د خپل سیزونه په سټریم لاین کې په دې باندې ورسې نو دا ما په کال دې کې موږ د مداري دا زه ما خبره چې کوم تاسو په د افغانستان او علي سره د طالبانو او علي سره چې کوم دینو صدا او وی کامیابې دي صدا وی ناکامې دي او زه مې مسلې خصوصا د پاکستان سره عالمي تور او وی ریکګنیشن اوسه پرونه شو دا یو ډیر چیلنجینګ ایشو و دریم دا چې هغه مقامی طور په خپل اکونومي باندې لږ ډېر حالات صحیح کړ او کوم د تیرو دوه کالو ډیټا واخلو دا غي نمک چې د طالبانو د حکومت نمک چې د دوه کالو ډیټا واخلو په پاکستان باندې حمله سي او شوي دي په بارډر باندې حمله سي او شوي دي د شهزادګردې واقعاتو کې اضافه راغلی ده پاکستان کې د خلکو دا خیال چې د طالبانو راتلو سره به کم دي نو څه مسایل کم شي او دغه شان د مسایل کم سي او شوي دي بارډر سکیورټي ولا ایشو چې کم دي نو خپل اوسه پورې چیلنج ده دا ٹی ٹی پی مسئلہ چې کم دینو هغه په خپل ځای باندې موجود ده د دې نه علاوه چې کم دینو د ویزی او سمیت نور به شماره چې زموږ کم دینو چوچی مسائل یا په خپل ځای باندې باقی دي او په هغه کې چې کم دینو شته تر دې په هغه کې به ترې نشته کوم تاسو چې د ایکټیویټی خبر وکړه زموږ یو طرف ته بل طرف ته چې کم دینو دینو معاشي کمپلین دی هغه ډیر زیات کمزور دی یو بل طرف ته آزاد معاشي نظام پکار دی اوپن تجارت پکار دی اوپن ٹریډ پکار دی بارڈر مینجمنٹ کی جگم دینوں کو سمجھے رہ جاتے غلطیاں نہیں پتوان طرف پانے جگم خلق دے طرف دے اور خدا کے طرف روزی نگا دم رہے تکلیف نہ تیری کہ چے اگوی تے دو دوانو ملکوں پر بارے کے سر خر سوچ نہ دے صحیح اور ترے میں جگم دینوں کو نیادی خبر ادا دا چے افغان قیادت لے بہم ہم جگم دینوں سے سنجیدگی مظاہرہ پکاری پسو مسائل ہو کے یعنی دا اگین نشوی لے چے اگے ہر مسئلے حل یا ہر طرح ذمہ دار جگم دینوں پاکستانوں پر په هغه کې چې کوم دینو یو پای ته ماده فورم په کار دی او زمونږه د مجددي علما یا د علما د ډیپلوماسي په کې د دې ضرورت دی سافت پاور دی چې خوښ په کار دی چې د هغه په ذریعہ باندې د مسلې حل شي خاص کر د قبایلو مشران دي په بارډر باندې مشران دي مجددي قوتونه دي کوم پرځ جماعتونه دي د دې ټولو یو ډېر دی عزت په افغانستان کې نو دا چې کوم دینو زمو په خیر پوره په یو ځل کماره باندې بدل لکیږي زما په خپل سفارتي کوششونه زموږ څخه کم نه سټیټ بیا تیر باندې دی پټه توګه کوم وګو صحیح ډیر زیات مننه ډیر زیات مننه اسرار مدني صاحب یو هغه ولا خبر هغه مسعود خان والا چې هغه اصل حال ته کوم زیات پاتې شوی دا هغه زیات چې په موږ باندې استعمالیږي راغړنه کې جله کا بیا ما امید موږ دوه درې داسې کم نکات یا اقدامات پکار دي چې په هغه باندې
دا کم فکری انتشار چې ده کنه دا چې مونږ اکو بکو سر سره ډک ولو چې دې نه مونږ کم از کم مونږ قلار شو لکه دو درې پوینټ دسته پکار دي زما خپل باندې چې کم زمونږ نصاب دی نو دا به وګوره مونږ چې کم د تاسو وخت مو چې لکه دې ذمہ دار څوک دی ذمہ دار د افغانستان کې د روس راته وو بیا د دې ذمہ دار امریکا ده د دې ذمہ دار سعودي عرب دی یا هغه ملکونه دي ایران دی چې هغه په پاکستان کې د روس خلاف جهاد په نوم باندې یو جنگ کوو نو دلته کې مدرسې جوړې شوې دلته کې زموږ په نصاب کې تبدیلي وشولې غنا ماشومانو ته به لکه د بے بندوقه بے بندوقه ټی ټوپک او کاف کلاشنکوف ټی ټینک داسې داسې ځینې جو باسل پکارې او اوس هم موږ ته زموږ چې کوم په دې نصاب کې کوم د دروغ هیروګان جوړ کړي دروغجن د دروغ هیروګان دا د لری کول پکار دی پکار دا چې موږ ته د خپل محمد بن قاسم ماته هیرو جوړ کړی شوی دی ٹھیک ده د محمد بن قاسم 1700 انتهای متنازع کردار دی ته ماته د خپل خوري ماته هیرو خه ماته باچا خان هیرو کړی ٹھیک ده ماته د سن چې کوم دغه کوم حیدر بخش توي دی کمریډ یا یو شمیر په دې وطن کې د خوري چې خپل هیروګان دی ماته دغه راواله ماته خپل هیروګان راواله چې زه خپل هیروګانم زه خپل هیرو نه پیژنم او زه د یو ځای نه بل ځای راغلی پیژنم زما په خیال باندې په نصاب کې شدید اوورهالینګ په کار دی د نن به یو سوچ کو چې دا راتلونکي لسو کال کې به زما دا سټپ بای سټپ بزو اوورنایټس نه کیږي دا اوورنایټس ختم پروګرام ټایم ختم دی ستا هر هفته بعد چې کوم دی که نه یا داسې جنانواله غوندې واقع کېږي یا دغه ټایپ کالم لیکلی کېږي یعنی ناجي چې کومه خبره وکړه یا ستا د دې صوبې د دې ټریډیشنل صوبې په یونیورسيټي کې په کالج کې د هراسمنت د کیس واقعیا د کیږي هغه شرمناک دغه روان دی صورتحال دلته کې روان دی او بیا دغه ټایپ خبرې چې تاسو د هیروګانو خبره وکړه خلی جبران صاحب چې دی په هغې باندې به ختم وکړو ستاسو په اجازه باندې خلی جبران صاحب ډېر مشهور د لبنان سکالر پاتې شوی دی او بلا شوبه چې ټوله دنیا هغه وایي چې د کم قوم سره چې اوسنۍ که نه نو هغه وایي هغه کې دوه سیزونه چې کوم دي دا ډېر زیات دي او دا پښتنو کې ډېر زیات دي ډېر ریلیونټ دی یو هغه شخصیت پرست وي ټیک شو او یو هغه ماضي پرست وي پکار دار چې موږ د دې موجوده حالاتو ادراک وکړو او د هغې په رڼا کې د مستقبل پالیسیانې چې کوم دي هغه جوړې کړو ستاسو ډېره زیاته مننه وقار صاحب تر بل پروګرامه پورې د دې امید سره اجازت راکوي چې خدای دې زموږ سیاسي قیادت دی که زموږ سماجي قیادت دی که زموږ مذهبي قیادت دی که زموږ میډیا ده چې موږ